دوو مینو سترګو کې رنگونه پسونو ما ته جهان ډک د ګلونو د نورونو ګوټیې د شرابو د جنت په جهان راکا خوب کې ژوندون راغی شو ژوندون ډک د خوبونو سپینی د سپوږمۍ د رڼا لپې ډکې ډکې ونستې تا خورو کې زما په قدمونو رب دې راته وخود پټ د مینې په رازونو کې واد چول جولې کې زما ستوري په پنډونو ساز د هورو اورم ستا د حسن په سازونو کې ما ته دې رب وخود پټ د مینې په رازونو کې.